بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دې لیکچر کې به انشاءالله زه تاسو ته هایپر لینک، بک مارک، کراس ریفرنس دا کم چې ضروري څیزان دي ډېر زیات دا ته زه صرف ښیم. کم چې ډېر ضروري نه وي نو هغې باندې به زه داسې لایټ اوړم. هغه تاسو دونه استعمالیږي نه، دومره په استعمال کې ستاسو دپاره ضرور نه دي. ښه، لومبی دی هایپر لینک. هایپر لینک څه ته وایي؟ دا هم دومره نه استعمالیږي، خو به هر حال هایپر لینک دې ته وایي که فرض کا زه دلته کې یو لینک واچوم او هغې باندې زه کلیک کوم چې ماته د لیپټاپ کې کوم ځای کې څه شیز وي چې هغه ماته ښکاره کېږي، یا زه لیکل کوم او دغه لیکلو چې کوم پکچر دی هغه ما سره په لیپټاپ کې سیو دی، زه د هغې لینک دلته واچوم ما سره ډایرکټ هغه راوځي. دلته زه لیکم چې مای فوټو، دا یو لفظ مو ولیکه. د هایپر لینک باره کې ته خبره کوم او دلته کې زه د هایپر لینک ووامه، زه دې سره لینک اچوم چې کوم ځای زما پکچرز پراته دي، نو زه به راشم دلته دا ډاکومنټس تاسو وینئ، دا ډراپ ډاون مینیو به زه کلیک کوم. دې نه بعد به زه راشم ډیسکټاپ. ډیسکټاپ نه بعد به زه خپل پی سی کولاو کوم. دې کې پی سی کې به زه راشم هارډ ډسک ته. هارډ ډسک به نیو فولډر به کولاو کوم او زه به دې کې یو خپل پکچر سلیکټ کوم او اوکې به کوم. نو ما سره یو لینک راغی، دلته ما لیکلی دی مای فوټو، بیا مې هایپر لینک وویل او ما یو لینک دلته شیر کړ. لینک آلریډي د هغې کلر بلو راځي بای ډیفالټ او دا ما سره آلریډي پکچر دی ځکه چې دلته لیکلي چې ډاټ جی پی جي د دې ایکسټینشن جی پی جي دی، اټس مین دا زما پکچر دی. ښه، زه که په دې کلیک کوم دا ما سره کلیکیبل نه دی، زه به کنټرول بټن ونیسم او په دې باندې به کلیک وکړم او یس به کوم ما سره پکچر ماته شو کړي. دا زما پکچر دی. صحیح شو؟ بیا ورته ګورئ، دا که زه همداسې کلیک کوم ما سره دا کلیکیبل نه دی، کلیک پې نه کېږي. کنټرول بټن به ونیسم او په دې باندې به کلیک وکړم او یس به کوم ما سره به پکچر وښي. دا صرف ما لینک لپاره، هایپر لینک لپاره. بک مارک، کراس ریفرنس دا بالکل ضروري نه دی. بک مارک څه شی دی؟ صرف دلته کې مارکس ورکول دي چې یاره ماته دې پته لګي. کراس ریفرنس د یو څیز حواله ورکول دي. نو دس از ناٹ سو مچ امپورټنټ آی تھنک. هیډر فوټر دونه خبره پکې نشته. هیډر ویلی شي چې کم هیډر باندې زه کلیک وکړم بره چې د پیج کم بره سر دی ته ویلی شي هیډر، تاسو کتی شئ. دا مونږ سره هیډر دلته کې لیکل کېږي، دا خو آلریډي مونږ په ورډز کې په ہوم پیج کې مونږه کتلی دی. صحیح ده؟ دا سیزم فوټر ویلی شي ټول لاندې باټم چې کوم د پیج لاندې ځای دی هغه ته څنګه داسې جوړی لاین ورکې یا بل څه اکثر پیج نمبر وي یا بل څه وي، تاسو به په بکس کې کتلی وي. دلته پیج نمبر چینج کا، دلته کې ټایپس ورکا، کم چپټر دی، کم یونټ دی، کم ایکسرسایز دی، هغه تاسو دا کولی شئ. صحیح شو؟ هیډر اینډ فوټر خو دیزی پورې شو ځکه چې ډېر ویډیوز رانه به لانګ کېږي. هیډر فوټر پیج نمبر خو سمپل تاسو ته دلته کې هم ښیي. د لیفټ سایډ لاندې وګورئ تاسو د سټارټ بټن سره پیج نمبر تاسو ته دلته هم ښیي. نو پیج نمبر تاسو دیزي نه ولې ګورئ؟ دغه هم څه خبره نشته. ټیکس باکسز، ټیکس باکسز مطلب دا دی چې دا لیکل خو زه په اوپن پیج کې کوم، خو که چېرې زه دا ټیکس باکس فالو کوم، ټیکس باکس مطلب دا دی زه دا لیکل دلته کوم یا سرکل پکې زه ګورم دا دی. نو زه دې کې چې کوم لیکل کوم نو د دې اثر به په دې لیکلو نی او د دې لیکلو اثر به په دې باندې. دا زه داسې کوم، دا زه دې کې زه لیکل کولی شم. خو د دې ټیکس باکس مونږ سره څه شی دی؟ سرکل دی. اکثر تاسو ګورئ چېرته چپټرو کې یا ټیټ بیټ یا چېرته مین انفارمیشن، کی انفارمیشن هغه یې داسې سرکل کې لیکلي وي، نو تاسو دا کولی شئ. ښه، دا خو مونږ سره څه شی و؟ ټیکس باکسز. کویک پارټس دا دونه ایزي نه دی. بهرحال د ټولو نه ښایسته څیز پکې دا دی ورډ چارټ دی، ورډ آرټ دی. ورډ آرټ درته زه لږ ډیټیل سره ډسکس کوم. ښه، ورډ آرټ ته زه ډسکس کوم. تاسو به دې نه پته هم تاسو لګي چې ورډ آرټ مونږ سره څه شی دی؟ 3 ډایمنشن دی. مونږ سره هغې الفاظو سټایل دی. دلته زه لیکم چې کویک یا سیمپل لیکم چې پېښور پبلک سکول سیمپل الفاظو کې مې دا ولیکه. دا به زه سینټر ته کم، ہوم ته به راشم، دا به هم سینټر ته شو. دا به زه لږ شانتې غټم کم او بولډ به کم، فنټ په هم وله چینج کم. ما سره داسې شو پېښور پبلک سکول. او زه د پېښور پبلک سکول لپاره سرټیفیکیټ جوړوم یا چې تر ډیمسي جوړوم. زه به څه کوم؟ دې سره زه لیکم ورسک روډ، سمپل، ځکه چې لږ ما سره زیات شي. او زه انزرټ ته راشم او د ورډ آرټ ته راشم.
نو زه به دا ډومبی سلیکټ کړم. ورډ آرټ ته به راشم. دې کې زه ګورئ ښه دې کې زه ویمه چې ما سره دا ورډ آرټ صحیح دی. دلته کې هم چک کا چې یاره بلکل ټیک دی. یس اوکې ټیک دی. دا به تاسو سره داسې شي. بیا به تاسو دې ځای کې دا ونیسئ. موس باندې به ګوته کیدئ. بټن به پریس ونیسئ او لاندې به یې راولئ. ګورئ ورته خیال هم دی. کم لیکل ډیمسي چې جوړیږي یا سم چې جوړیږي هغه دې طریقې سره جوړیږي. بیا تاسو دا بوځئ داسې هم کولی شئ. کنټرول زیډ یو سیز باندې ځان لږ پوه کړئ. په دې سیز کې بهرحال لازم پیج لایاوټ ته. پیج لایاوټ کې دا مارجن دی. مارجن مطلب دا دی چې دا کم لیکل دي دا کم ځي پورې پیج پورې ټچ کېږي که نه نو مارجن به ووهئ او بلکل نیرو به یې کوئ. نو تاسو سره به دا هر سیز بلکل په سینټر باندې راځي. صحیح شو. په دې باندې به زما په خیال چې تاسو پوه شوي یې. دا مونږ سره څه شو په انزرټ کې ورډ آرټ و. صحیح شو. د دې آسان الفاظ دي چې کوم ځای کې فرض کړه که تاسو چېرته یو کالم لیدلی وي یا چېرته دا زه ختمومه بیا په دې باندې تاسو کنفیوز کېږئ. انزرټ کې ورډ آرټ نه بعد داسې ډراپ کیپ. ډراپ کیپ څه ته وایي؟ د دې مطلب دا دی چې که فرض که تاسو ته میګزین اخبار یا چېرته بل داسې څه بکس کتلی وي او هغې کې ډومبی ورډز کیپیټلي او نور د هغې نه سټارټ وي نو داسې قسمه لیکلي دي پکچر نه تاسو نه دا کیدی شي. ښه سیګنیچر لاین الریډي په ډاکومنټس کې وي هغه تاسو هم کولی شئ ډایرکټ چې څنګه هلته کې کلیک وکړئ تاسو سره به یو سیګنیچر لاین راځي. اوکې داسې سیګنیچر لاین صحیح شو. دې لاندې لیکه چې یاره زه څه شی یم پرنسپل یم ډایرکټر یم اسسټنټ ډایرکټر یم کنټرولر یم اني هاو څه شی یم چې سیګنیچر لاین. ډیټ اینډ ټایم. ډیټ اینډ ټایم خو الریډي تاسو په کله چې په پیج باندې په ډاکومنټس باندې تاسو ډیټ اینډ ټایم لیکئ اسانه خبره ده خو کم فارمیټ سره لیکئ. اویلیبل فارمیټس موږ سره دا دي. لومبی داسې قسمه لیکئ که سنډے فیبروري 26 2023 فیبروري 26 2023 دا نننی ډیټ دی. تاسو کتی شئ په کم الفاظو کې کم څیز سره تاسو لیکئ ټایم لیکئ څه شی هم لیکئ هغه اوکې کوئ تاسو سره به هغه څیز دلته کې راځي اټومیټک. ښه ابجیکټ الریډي موږ څومره وویلي ټیکس فارمیټ ټیکس فارم فایل څونه چې موږ دلته کې دا وویلي دا ټول موږ سره ابجیکټس دي. صحیح ده. ښه د میتھس فزیکس دپاره یا د نور کلکولیشن دپاره د ټولو نه امپارټنټ څیز دا دی سیمبلز. سیمبلز کې څه ایکویشنز دي او سیمبلز دي. ایکویشن څه دي؟ ایکویشن فرض کا مونږ د میتھس پیپر جوړو او هغې کې مونږ سره یو ایکویشن راغی او ایکویشن داسې دی چې A is equal to pi r square. ایریا مونږ سره د پای آر سکویر برابر فرض که داسې راغی نو دې کې مونږ دلته به چینج کولی شو. صحیح شو. نو تیارې ریډي میډ ایکویشن یې دلته کې په انزرټ کې په ایکویشن کې شته. تاسو کتی شئ ښه ډېرې دنیا سیزان دي دلته کې انزرټ نیو ایکویشن تاسو هم پکې انزرټ کولی شئ. سیمبلز ته راشو. سیمبلز پکې موږ ډېر زیات استعمالو. مور سیمبلز باندې کلیک وکړئ ټول به تاسو ته ډسپلی شي. کم سیمبل هم چې استعمالې څرنګې سیمبل هم ته وې ته استعمالولی شي. ګورئ که دا استعمالې که دا استعمالې دا استعمالې دا استعمالې سم چې استعمالې الفا بیټا ګیما میو دا یو څه خو پکې زه نه پیژنم خو به هر حال دنیا شی سیمبلز دی ډالر ساین دی هیش دی اینڈ دی پرسنټیج دی دا کوم وایي چې زه کلیک کوم ایټ د ریټ دی ډبل کاما دا فیکټوریل ساین دی پکې دا موږ سره ملټیپلیکیشن دی پلس دی سلیش دی greater than less than is equal to sign of interrogation and so on دا ټول ما سره چې په کوم دا کوم دلته کې او ما سره راځي خو ما اوکې ونه وایي. نو دا انزرټ مین یو موږ سره انزرټ مین څه شی هم چې ته دې پیج کې پټ کې څه شی هم چې ته دلته انزرټ کې هغه به دې نه ته انزرټ کې. ویډیو یو ځل ټوله وګورئ او هغې نه بعد بیا ځان سره پوینټونه نوټ کوئ او پریکټیکل وکئ په لیپټاپ باندې انشاءالله ګارنټي درکوم ډېره فایده به ورته وشي. تھینک یو سو مچ. والسلام.